اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کتونکو سلمان سلطانی ماڈی لسوا چیل دربنا او پیر بیاستا سره پیو نیوی او خطرناک او افسوسناک خبر سره حاضری ما کتونکو په پیښور کې په قصخوانی بازار کې په جمعات کې د جمعې په موقع باندې دماکه شوی ده دماکه په دې قسم شوی ده چې دو تنه ور روانو جمعات ته ور روانو او دو پولیس اهلکار چې کم په ډیوټي باندې مامور نو هغو باندې لاول فایرنګ کړی دی په هغې کې لاول یو تن ویشتی شوی دی یو یې زخمی کړی دی او یو پولیس چې کم دی نو هغه شهید شوی دی او د هغې نه پس چې کله دوی بیا په مسجد کې ور داخل شوی دی نو د هغوی نه پس بیا هغوی دماکه کړې ده او تفصیل دا وایي چې څلوېښت کسان زخمی دي او تیس کسان چې کم دي نو دا جان بحق شوی دي نو کتونکو د کم چې جان بحق شوی د هغوی دپاره د مغفرت دعاګانې کوی او کم چې زخمی دي د هغوی دپاره دعاګانې کوی چې الله ولې روغ صحت ورکړي کتونکو که موږ ته نوی معلومات حاصل شو موږ به ستاسو سره په دې چینل باندې شیر کوو د هغې دپاره تاسو ډیلی سوار ټی وی چینل سبسکرایب کړئ مالا اجازت راکړئ د بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.